د فلم شروعات کیږي او موږ ډیر زیات د سیوانو ونې ګورو. ډیر زیات سیوان لړ شوي وي او په ځمکه پراته وي او دغه ټول سیوان خراب شوي وي او په دې کې چینجي شوي وي. خو دلته کې وړه ماشوم راشي او ورکوړی سیب اوچت کړي او خپل کور ته لاړه شي او د دې مور چې کله دا وګوري فوراً د تواضع کې کور ته راولي. د دې ښځه نوم جیسیکا وه او د دې دوه ماشومانان وي. یو دا ماشومه وي بله ورسره ورکوړي په غېږ کې وي. دغه ماشومه سیب ډوډۍ خپل مور ته لاس کې ورکوي خو دلته کې خو ډېر زیات سیوان پراته وي او پکې څه خراب شوي هم وي. او جیسیکا دغه سیو په هلته کې لړه کې په کوم چې دغه ماشومه خفه شي. ماشومه ورته ووایي چې مور دغه سیو خو ما تا ډېر په مینه باندې راوړی او تا هلته کې ټوکرۍ کې لړه کو تا زما اړه مات کو. دلته کې موږ ته پته لګي چې جیسیکا یوه نشه یي ښځه وي او څو ورځې پیله دا د هسپتال نه راغلې وي چې علاج یې ختم وي او دغې لپاره فلحال دې نشه پرې اغوستې وي. د دې خاوند هم یو نشه یي سړی وي. جیسیکا خو دغه نشه پرې اغوستې وي خو دا سړی اوس هم نشه کوي. دغه لپاره دا سړی دوی سره نه اوسېږي بلکې جدا اوسېږي او دې خپلې د بچو او د ښځې ذمهواري هم پرې اغوستې وي. او جیسیکا یوازې په خپلو ماشومانو سره ژوند کوي او کوم کور کې چې دا ماشومانو سره ژوند کوي هغه د دې د پلار کور وي کوم چې اوس هغه مړ شوی وي. دغه کور ډېر زیات زوړ وي او خراب هم وي او په دې کې سامان هم ډېر کم وي. د دغه دروازو حالات هم ډېر زیات خراب وي سپیشلی د سټور روم. کله چې دغه دروازې به بندې شي د دننه به نه کولاوېدې. دغه دپاره جیسیکا به چې کله سامان اخیستلو ته راتله نو دغه دروازې ته به یو غټه خښته کېغوسته چې دا پرې رابند نه شي او کله کله خو به ورسره خپله خپه ونیوله چې دغه دروازه بنده نه شي ولې چې دې سره څو پیره دغه شانتې شوي دي چې سامان پسې دننه راغلی وي او دغه دروازه پسې شاته نه بندوي. پیله خو به دې سره خپل خاوند ژوند کول او دې به خپل خاوند ته چغه ووهله او هغې به ورپسې دغه دروازه خلاصه کړه. خو اوس دا سړی دې سره نه اوسېږي او دا نه غواړي چې دغه نشه د هغه پرېږدي او دې اسپتال ته تلو نه هم انکار کړی دی چې خپل علاج وکړي. او دې سړي ته پته وه چې د خپل ځان نشم ایسارولی د نشې نه اوس به د جیسیکا په خپل حفاظت په خپله باندې کوي. جیسیکا اوس فکر کوي چې ما څه خو پیسې نشته او زه به دغه سیوانو نه جیم جوړوم او دا به خرڅوم. د دې مور به هم دغه کار کولو او دا ډېر ښه جیم جوړولی شي د سیوانو نه. خو دلته کې موږ ته پته لګي چې دا سیوان په ورو ورو خرابېږي او دا ته جیم نشي جوړولی ولې چې د دې خوند ورو ورو خرابېږي. دا اوس نه پوهېږي چې د آخر اوس څه وکړي او دا چې څه کار وکړم چې زه لږې ډېرې پیسې وګټم او خپل ژوند پرې تېر کړم. دې باندې ډېر زیات ټیکسونه هم جمع شوي وي او ورسره دوه واړه ماشومانان وي او د دې حفاظت او خرچه به هم اوچته وي. دغه ټولې خبرې دا یادوي او ډېر زیاته پریشانۍ بیا د خپلې مور ته ټلیفون کوي چې زه به هغې ته لاړه شم ولې چې هغه په ښار کې اوسېږي او ښار کې خو ظاهره ده چې ښه غونې کې نوکري به ماته میلاو شي او زه به هلته کار شروع کړم. مور ورته وایي که ته راځې نو صرف د کار په ارادې باندې راشه ولې چې تا خو به پیله نشه کوله او زه په تا باندې بلکل هم یقین نه ساتمه. خو دا مور ته وایي چې زه صرف کار ته درځم اوس په ما باندې ډېرې زیاته ذمهوارۍ نه دي او زما واړه دوه بچي دي د دوی خرچې دي او په ما باندې ټیکسونه هم جمع شوي دي. دا اوس خپلې مور سره خبرې ختمې کړي او خپل سامان دا غونډوي. د سامان لپاره دا لاړه شي او سټور روم ته ورننوځي او هغه دروازه کولاووي خو دلته کې تیزه هوا راشي او دغه دروازه بنده شي او جیسیکا په دغه کوټې کې دننه ګیره شي. دا ډېره زیاته پریشانه شي ولې چې د دې خو دوه واړه ماشومانان دي. دا ډېره زیاته ویرېږي او دغه ماشومان یوازې وي او دا ماشومه خو نشي راتلی او نه دروازه کولاولی شي. خو بیا هم جیسیکا خپلې لور ته اواز کوي او ورته وایي چې لاړه شه او یو پیچکس ماته راوړه او ماشومه همداسې وکړي او ورته پیچکس راوړي او بیا جیسیکا دغه دروازه کولاووي خو ډېر کوششونو باوجود هم دغه دروازه خلاصه نه کړي. څنګه چې ما تاسو ته پهله هم ویل چې دغه دروازه صرف د بهر نه کولاویږي خو خوشقسمتۍ سره دلته کې د دې خاوند راشي او هغه ورمنې دروازه خلاصه کړي او دا بهر ته راوځي. جیسیکا ورته وایي چې ته اوس لاړ شه ستا ډېره مهرباني خو دلته کې موږ ګورو چې دغه سړی ځان څه یو بل سړی راوسوي چې هغه هم نشه کوي کوم چې به ماشومان افغان کولو او هغې سره بیا غلط کارونه کولو ځکه خو دا سړی دا نه خوښوي. بیا د خپل خاوند ته ډېر په مینه ووایي چې دغه سړی زما ته کور نه بوځه او دوی ته هم ورسره لاړ شه او واپس دغه کور ته کله هم رانه شي. په دغه خبره باندې سیمې ته ډېره زیاته غوسه ورشي او جیسیکا ته ووایي چې ما خو تا له اوسه پورې څه نه دي ویلي او تا ته اخر څه مسله ده چې ته ما نه دومره سخته خفه او غوسه یې. دې دواړه په خپلو کې جنګ وکړي او بیا دا اوچته کړي او هغه سټور روم ته یې وروړي او ورپسې دروازه بنده کړي. د دې خاوندې ته ووایي چې نن زموږ چې کوم حالات دی له هغې شاته ستا د پلار لاس دی او هغې موږ دپاره څه پیسه پرې اغوستې نه ده. خو دا خپل خاوند ته ووایي چې خدای دپاره اوس ما د دغه کوټې نه بهر ته روکاږه. د دې خاوند خو دروازه بنده کړي او خو شاته نه ورپسې میخونه هم وي او ورپسې ورکوټې بورډ ولګوي چې دا نه روځي. جیسیکا غوښتل چې دلته کې دا پولیس ته ټلیفون وکړي خو دې ته در یاد شو کله چې دې خاوند دا اوچته کړې وه او هغې نه خپل ټلیفون بهر ته پاتې شوی و.
او دې سره کمې پیسې چې دی هلته کې خولوي په پرس کې دی خاوند اوچته کې او په دغه پیسو خو به دلته نه تلا خو اوس دا ویساره شوه یو خدا په دې کوټه کې ګیر شوی ده او که بهر ته وته نو هغه خو پیسې نشته اوس دا به څنګه ځي د دې خاوند چې کوم میخونه بهر نه وهلو اوس د یو غلطۍ سره د دې په لاس کې ورننوځي او دا ډېر زیاته زخمي شي او دا په جړه هم شي په دغه حالاتو کې هم دې سره خپلو بچو فکر وي او دې خپلې لور ته ویلي وو چې خپل لور غېږ کې واله او کمرې ته دننه لاړه شي او واپس نه شي او هغه ماشوم یې همداسې کړي وو چې په کوټه کې پټه وه خو کله چې دې پلار او هغه سړی هلته نه لاړ شي دا بهر ته روځي او مور ته ووایي چې مور زما رور خو جاړي او شاید چې هغه وږی دی نو ته به د کوټې نه بهر ته کله روځي خو لور ته ووایي چې ما معاف کړه زه خو غواړم چې بهر ته روځم خو زه دلته کې ګیره شوی یم او ورته ووایي چې لاړه شه او خپل لور سره کښېنه چې هغه غلی شي او جړه یې بنده شي د دې لور خو ډېره زیاته وړه وي خو هغه ډېرې هوښیاره ماشومه وي او لور ته وایي چې لورې لاړه شه او ما ته موبایل وړه خو هغه ماشومه دې تپوس وکړي چې ته مور یې په ټلیفون باندې څه شی کوې په کومه باندې چې جیسیکا ډېره زیاته غوسه شي ورته وایي چې سوال مه کوه او لاړه شه په ځان باندې قابو کې ورته وایي چې لورې زه یې ټلیفون چاته کوم او دغه ماشوم همداسې وکړي دې ته موبایل هلته کې ورکړي جیسیکا غواړي چې پولیس ته ټلیفون وکړي په هیلپ لاین باندې خو په دغه سټور روم کې سیګنل یې بالکل نه راځي او دغه شان د دې رابطه پولیس سره ونشي دا دلته کې پریشانه ناسته وي د دې کور یو داسې ځای کې وي چې هلته کې لرې پورې نور کورونه هم نه وي چې څوک راشي او د دې مدد وکړي او دې ته بالکل هم امید نه وي چې اخوا او دې خوا نه به څوک راشي او د دې به مدد وکړي او لور ورته وایي چې مورې زه غواړم چې تشناب ته لاړه شم ته بهر ته راشه که نه خو تا ورته په ژړا چې ورته وایي چې لورې زه خو نشم تللی او زه ګیره یم او ته چې ته داسې وکړه ته لاړه شه په خپله تشناب کې مې تیازې وکړه راشي خو هغه ورته وایي چې نه زه نه ځم او زه به دلته کښېنم او زه نه غواړم تا نه لرې لاړ شم ځکه خو هغه دلته کې تشې مې تیازې وکړي په بره کوټه کې د دې ورکوټې رور هم ناست وي او له هغې پیمپر بدلول وخت هم راغلی وي او دا خپلې لور ته وایي چې لاړه شي او هغه پیمپر ماشوم ته بدله کړه خو هغه ولاړه شي او دغه شانتې وږي اوس موسم ډېر زیات خراب وي او له موسم په اوازونو باندې دغه ماشومه ډېر زیاته یریږي د دې رور خو وده شوی وي خو دا دلته کې ناسته وي او مور سره خبرې کوي دا راغلی وي او مور سره وده وي او دا ورته حوصله ورکړي چې لورې یریږم زه به لږ ساعت پس دلته نه بهر ته راشم او بیا به موږ یو ځای وده شو پس دغه ماشوم هم وده شي جیسیکا غواړي چې دغه دروازه دا ماته کړي دا اخوا دې خوا څه شی نه ګوري چې په هغې باندې دروازه ماته کړي خو په دغه کوټې کې څه داسې نه وي چې دا بیا دروازه ماته کړي دغه شانې شپه تېره شي او بل سهار دې ته لور ووایي چې مورې زه او زما ورور اوس وږي شوي یو په کوم باندې چې جیسیکا سره کوم ځای کې یو ورکوټی جیم پروت وي هغه ماشومې ته ورکړي او دغه شانې دا دوه ماشومان هغه وخوري او خپل ځان موړ کړي او دا جنۍ هم لږه شانتې وخوري جیسیکا ډېره امید سره وي چې نن شپه به زه دغه ځای نه بهر ته وځم او نن شپه به زما خاوند دلته کې راشي دا ډېره پریشانه وي او غواړي چې دلته نه بهر ته وځي ولې چې ماشومان هم یېرېدلي دي او ډېر زیات وږي دي او دغه ماشومانو ضرورت وي اوس د دې زوی په چړای شي او دا لور ته وایي چې لاړ شه هغه غلی کړه او وده یې کړه او هغې نه پس واپس دلته کې ما سره راشه او کښېنه دغه ماشوم چې کله دا ماشوم غلی کړي دا واپس دلته کې راشي او لور ته وایي چې زوی لاړ شه او داسې څه شی راوړه چې په هغې باندې زه دروازه ماته کړم او یا د لاندې فرش دا خو ډېره زیاته وړه ماشومه وي او دې ته څه نه میلاویږي خو بیا هم د هلته کې سره پیدا کړي او مور ته یې روړي کله ورته لرګي روړي او کله ورته خپله کیلونه او کله ورته وړې چمچې روړي په دغه شیانو باندې جیسیکا ته ډېره زیاته غوسه ورشي او دا ټول شی په دروازې باندې ولي دا بیا پیچکش راخلي او په ځمکه کې کنده کوي دا دغه کار په یو لاس باندې کوي ولې چې د بل لاس خو ډېر زخمي شوی وي خو بیا لږ ساعت پس موږ وګورو چې دلته کې سمې راتلو والا وي او هغه هم یوازې را روان وي کله چې دا واوري دا ډېره زیاته ویریږي او پریشانه شي دا لور ته وایي چې دروازه بنده کړه او بهر ته مه روځه خو اوس هغه خطرناکه سړی دلته کې راورسېږي کوم نه چې جیسیکا ډېره یېرېده او څنګه چې دا راشي دا له جیسیکا مذاق کوي او ورته وایي چې دروازه خلاصه کړه خو دا سړی ورته وایي چې نه زه دغه دروازه نشم کولاولی او له چا ګریلو معاملو کې دغه اندازې نشم کولی جیسیکا اوس پوه شي چې دغه سړي ارادې څه شی دي دا زما بچو ته نقصان ورکوي جیسیکا ورته وایي چې ته اوس دلته نه لاړ شه او زما د بچو نه ډېر زیات لرې شه دغه سړی اوس د دې خبره نه اوري او دلته نه نځي خو جیسیکا ورته دروغ وایي چې دلته کې زما خاوند نشه پرته ده او که ته ما سره واده وکړې چې دلته نه به ځې او بیا به واپس نه راځې نو دغه نشه تاله درکوم په کوم معنی چې سمې د دې خبره ومني هغه ته وایي چې شرط منظور دی او دغه نشه ماته اوس راکړه خو دا به دغه سړي معنی یقین نه کوي ورته وایي چې زه خو ګیره شوې یم او دروازې ته نږدې نشم راتلی ورته وایي چې خپل لاس بهر ته راوکاږه چې په لاس کې نه درکم خو سمې هم ډېر زیات چالاک کوي او هغه منع کوي خو جیسیکا دا دلته کې مجبوره کوي او دغه شانتې دا خپل لاس لاندې ته راوکاږي خو څنګه چې دا خپل لاس راوکاږي جیسیکا سمجداري کوي او دغه پیچکس د دې په لاس کې ورومنډي او بیا ورمنډې خښ ته راوالي او دا ډېر زیات ووښي او دغه پیچکس پکې نور هم دننه لاړ شي او د دې لاس په فرش سره ونښلېږي
د درد له لاسه خو دا ډېرې زیاتې چغې وهي، خو دا یو نشي انسان وي او دی خو درد سره ډېرې زیات مقابلې کړې وي. پهله جیسیکا ته ووایي چې ما ته دلته نه خلاص کړه او زه به ستا بچو ته څه نقصان ونه رسومه. جیسیکا د دې په خبرو باندې یقین نه کوي، ولې چې دې ته پته ده چې دا یو دروغجن او مکار انسان دی. دا جیسیکا ته ووایي چې زه هم هسپتال ته تللی وم چې دغه نشې زه پرېږدم. ما ډېر زیات کوشش وکړو، ما هلته ډېر زیات ټایم تېر کړو، خو زه پکې ناکامه شوم، ولې چې دغه نشه چې یو پیره څوک وکړي هغه دا نشه نشي پرې اغوستی. او بیا جیسیکا ته هم ووایي چې ما ته پته ده چې ته هم غواړې چې نشه وکړې، خو ته ډېره زیاته مجبوره شوې یې، خو یو نه یو ورځ به ته مجبوره کېږي او دغه نشه به ته بیا شروع کړې. دغه خبره چې جیسیکا کله واوري هغه به ژړا شي، ولې چې دغه خبره خو څه حده پورې ټیک وه، خو هغه دغه شی دې ته محسوس کوي نه. اوس نیمه شپه شوې وي او یخني هم شروع شوې وي. جیسیکا اوسه پورې د دې لاس آزاد کړی نه وي، خو څنګه چې سهار وختي چې د دې لور هلته کې راشي، خو کله چې دې ته پته ولګېده دا ډېرې زیاته چغې ووهي او هغې ته ووایي چې ولې دلته کې راغلی، واپس لاړه شه، ولې چې سیمې خو دلته کې پروت دی. بېشکه هغه زخمي دی، خو هغه اوس هم دغه ماشوم رانیولی شي، خو دغه یو وړه ماشومه وي، ټوله شپه یې د مور نه بغیر تېره کړې وي او هغه دلته نه نه ځي. او دا جیسیکا ته چې کله نږدې شي نو سیمې دا ونیسي. جیسیکا ډېره زیاته ویرېږي او د دې په لاس کې ماچس وي او دا هلته کې په دې باندې اور ولګوي، خو څنګه چې په اور باندې د سیمې لاس وسوځي هغه دا ماشومه ازاده کړي. چې جیسیکا وګوري چې دغه اور خو زما خواته هم را روان دی او زه به هم پکې مړه شم، نو دی یو کپړه واغسته او دغه اور یې مړ کړو. سیمې اوس په هوش کې نه دی او داسې معلومېږي چې دا دلته کې مړ دی. جیسیکا هم ډېره بېدمه شوې او هغه هم غواړي چې یو ځل بیا نشه وخوري چې شاید دې سره له غونډه کې پاور دې ته میلاو شي. څنګه چې نشه اخلي هلته کې مخامخ بایبل پروت وي، خو چې دا څنګه بایبل کلو کې په هغې کې هر صفحې باندې نوټونه پراته وي کوم چې د دې پلار دې ته پرې اغوستي وي. خو لږ غونډه کې چې بایبل دا ووایي نو هغې نه پسه دا جذباتي شي او په ژړا شي او نشه هم هلته کې لړه کړي او بیا راځي د سیمې له لاسه هغه پیچکس هم وکاږي. سیمې بېهوشه پروت وي او هغې ته پته هم ونه لګي. جیسیکا دغه پیچکس راغلي او له فرش په بځې بره چت کې سورې کوي. په دغه کار کې دا کامیابه شي او هغه چت مات کړي او بهر ته ترې روځي، د کمرې نه روځي او دا بره لاړه شي ماشومانو کمرې ته. خوشقسمتۍ سره دغه دواړه واړه محفوظه وي او ژوندي وي، خو کله چې دی خپله مور وګوري هغه ډېر زیات خوشحاله شي. دې دواړه ډېر زیات وږي وي او خوراک په ګاډي کې پروت وي او د هغه ګاډي چابي له سیمې په جیب کې وي. د هغې له جیبه هغه چابیانې وکاږي او ماشومان ځان سره یې کړي او هغه ګاډي ته روان شي. بهر ته ډېر تیزه باران وي او طوفان وي، هغې له ماشومانو هغه پۍ تېویر شوي وي او دغه شانتې واپس کور ته راشي. دغه شانې دغه ماشومان بیمارېدی چې ولې چې ډېر زیاته یخني وي دا ماشومان په کور کې پرېږدي او واپس بهر ته روځي او له ګاډي نه نور خوراک هم راخلي. خو کله چې دا په لاره کې روانه وي دې نه ډېر زیات خوراک لړه شي او دا واپس کور ته راځي. موږ دلته کې سیمې وګورو چې هغه هم هوش کې راغلی وي، کوم چې په کړکۍ کې ولاړ وي او جیسیکا ته ګوري. خو دا چې څنګه خوراک اوچت کړي او کور ته رامنډه کړي دا وګورو چې هغه دروازه د دننه بنده وي او دا بل څوک نه بلکې سیمې و چې دروازې بنده کړې وي. دا ډېره زیاته ویرېږي ولې چې د دې ماشومان دننه ګیر شو او سیمې دوی ته نقصان هم ورسولی شو. په صدرګۍ باندې کور ته ځان دننه رادننه کړي، خو کله چې بره راشي دا وګوري چې سیمې هغه ماشومانو باندې چاړه وي خولې وي او جیسیکا ته دمکینې ورکوي. خو جیسیکا ورته وایي چې زما ماشومان پرېږده، دا خو وړه ماشومانان دي او د دې څه قصور دی. خو د دې خبره نه مني او غواړي چې دغه ماشومانان زخمي کړي. دې نه پیله د دې خاوند هلته کې راشي او له هغې په لاس کې تومانچه وي او هغې د تومانچه ونیسي او دې نه خپل ماشومانان رازاد کړي. او دې نه پسه سیمې دلته نه وتښتېږي. د جیسیکا خاوند راځي او هغه سټور روم نه ټوله نشه او دغه پیسې ځان سره راخلي او جیسیکا ته وایي چې ته هم ما سره لاړه شه. خو جیسیکا اوس فکر کوي ما دې ته انکار وکړو دا به بیا غوسه شي او ما به ووښي او یو ځل بیا به دا ما په سټور روم کې بنده کړي. دا دې سره تیاره شي چې لاړه شي، خو بیا تا فکر کوي چې لږ ساعت پس به بیا دې نه واپس وتښتېږم او ځان به ترې وکاږم. خپل خاوند ته وایي چې لاړه شه او ګاډي نه څه خوراک راوړه او بیا له هغې په خوراک کې د بېهوشۍ دوا شامله کړي. دغه سړی دا خوراک هم وخوري او هغې نه پس دا له نشي هغه سرنج روکاږي او ځان ته ووښي او بیا جیسیکا ته هم ورکوي. دلته کې دا په جیسیکا باندې پوه شي او دې دواړه په جنګ شي، خو دا ته په چالاکۍ کې یو ځل بیا تومانچه راواخلي او دې پرې دا غلی نه کیني او دې سره مقابله کوي او جواب ورکوي. او څنګه چې دې حالات خراب شي دا اوچت کړي او د کړکۍ نه بهر ته لړه کړي. دغه سړی ډېر زیات زخمي شي او لاندې رالړه شي. لږ موده پس موږ وخت ګورو چې جیسیکا خپلو بچو سره خوشحاله په دلته کې زندګي تېروي او ورسره د سیوانو نه هغه رسم وکاږي. کوم ځای کې دا هلته کې یو کتاب پروت وي او هغې نه چلی زده کوي او پیله به دې نشه کوله او په دغه کار باندې به توجه نه ورکوله. خو اوس دا نشه نه کوي او مکمل توجه یې دغه کار ته ورکړې وي، خو نشه یې پرې اغوستې وي او د دې دماغ اوس خلاص شوي وي او دې ته اوس پته وي چې جیم به څنګه جوړوم او دې نه به څنګه پیسې ګټم.